نن ورځ مهمه پیخي خبرو ته لیواله کول د پاکستان نوی ګام the new opportunity that has come their way the Taliban قریشی وای طالبان لیواله کوي چې د سولې په بهیر کې دایمي توګه باندې ګډون ولري راکټي پریت خلکو ته مرګ شوبله کونړ کې د توغندي لګیدلو عمل څوار لستنه شوبل شوی خار کې چاودنه پولیس او ملکیانو ته مرګ شوبله دغه چاودنه کې څلور تنه ټپیان شوي چې پولیس او درې ملکی وګړي دي اوس هم بشپړ خبرونه د پاکستان بهرنیو چارو وزیر وایي هڅه کوي چې طالبان لیواله کړي د سولې په بهیر کې په دایمي توګه باندې ګډون ولري او همدارنګه استانبول په ناسته کې هم ګډون وکړي شاه محمود قریشي وایي په دوحه کې خبرې باید د ترکیې ناستې له لارې منطقي حل پیدا کړي د له طالبانو او د افغانستان دولت څخه غوښتنه کړې ده چې د سولې په خبرو کې لاسته راغلي زمینی وساتي او نړیواله ټولنه هم په دې برخه کې ملاتړ ته دوام ورکړي د پاکستان بهرنیو چارو وزیر وایي چې افغانستان سولې بهیر په افغانستان کې دننه د ځینو کړۍ له لوري خرابیږي چې دا کړۍ د جګړې څخه میلیونونه ډالره ګټه پورته کوي قریشي له ترکیې شبکې سره په خبرو کې ویلي دي چې د افغانستان سولې لپاره ستره زمینه لاسته راغلې ده او نه باید له لاسه ورکړل شي The new opportunity that has come their way, the Taliban. د سولې په بهیر کې ویجاړونکو کړۍ شتون لري. کړۍ په افغانستان کې دننه دي چې له اقتصادي جګړې ګټه پورته کوي او نه غواړي په افغانستان کې سوله تامین شي. د جګړې دوام څخه بلیونونه ډالر ګټه پورته کوي. په همدې ډول بهرنۍ کړۍ هم شتون لري چې په افغانستان کې د سولې د ټینګښت مخالفي دي او دغه بهیر ګډوډوي او د افغانستان له خاورې څخه د خپلو ملي او سیاسي موخو لپاره ګټه پورته کوي موږ په دې باور یو چې د سولې لپاره رامنځته شوی فرصت نه باید له لاسه ولاړ شي د کونړ ولایت مقام تالار باندې د مسایل مرمۍ لګېدلې ده د کونړ والي یک تلویزیون ته وایي چې د مراورې ولسوالۍ اړوند د چنار سره سیمې څخه د مزایل یو مرمۍ د ولایت مقام ته نږدې هغه ځای باندې لګېدلې ده چې هلته د قرآن کریم د ختم سیالیو دوام درلود چې د لومړنیو معلوماتو پر بنسټ درې حافظان او همدارنګه دوه د قرآن سیالۍ ګډونوال پکې ټپیان شوي دي د کونړ د روغتیا ریاست مشر عزیز رحمان ساپای هم یک ټلویزیون ته وایي چې د یاد پیښې څخه روغتون ته څوار لستنه ټپیان راوړل شوي دي چې پکې د قرآن عظمشان حافظان اجیران او د امنیتي ځواکونو سرتیري شامل دي د روغتیا ریاست مشر پر خبره د ټپیانو په ډله کې د څلور تنو وضعیت نازک ښودل شوی دی مرمۍ راغلې ده او تالار باندې اصابت کړی ده چې د دې په نتیجه کې شپاړس تنه چې د شپاړس تنو دې څخه درې تنه محافظین چې دې ځای تلاشي کوله د تالار کې دا زخمیان دي او متبقي دیارلس تنه د قرآن کریم حافظان ننګرهار ولایت کې د لومړۍ ناحیې اړوند سیمو کې رینجر موټر باندې من چاودنه شوې ده سرچینې وایي چې نن سهار د جلال آباد ښار لومړۍ ناحیې اړوند کوچانو ریاست ته څیرمه د څلورمې پلې لیوا پر رینجر باندې موټر باندې چاودنه شوې ده د لومړنیو معلوماتو پر بنسټ په دې چاودنه کې څلور تنه ټپیان شوي دي چې پکې یو پولیس او درې ملکي وګړي دي د لوګر پولیس وایي چې دغه ولایت په محمد اغې ولسوالۍ کې د طالبانو د مس عینک د کان و سرتیري وژلي دي د دې ولایت د امنیه قمندانۍ مطبوعاتي دفتر په خبرپاڼه کې راغلی دي چې دغه وسلوال برید د محمد اغې ولسوالۍ د سید آباد په سیمه کې د پولیسو پر رینجر باندې شوی دی سرچینې زیاته کړې دغه رینجر موټر د مس عینک کان د ساتونکو غونډې ته پر لاره و او د طالبانو له کمین سره مخ شوی دی له لوګر امنیه قمندانۍ مطبوعاتي دفتر ویلي چې په دغه برید کې د عامه ساتنې یو پولیس وژل شوي درې تنه نور ټپیان شوي دي تر اوسه د دغه برید مسؤلیت چا پر غاړه نه دی اخیستی او تر دې زیاتره دا ډول بریدونو مسؤلیت وسلوالو طالبانو پر غاړه اخیستی وو
د افغانستان په چارو کې د پاکستان ځانګړي استازي په مشرۍ یو پاکستانی پلاوی کابل ته راغلی دی. د هیواد پوځي او سیاسي چارواکو سره یې لیده کاته کړي دي. ورته وخت کې د غوڅ ملاتړ ماموریت قمندان د افغانستان ګاونډیو نه غوښتنه کړې ده چې هغه سیاسي بهیر نه ملاتړ وکړي چې دوامداره آرامتیا لامل ګرځي. ولسمشرۍ ماڼۍ هیواد کې د جګړې دوام د ترهګرو امنځالې او همدارنګه د اسلام آباد ملاتړ بولي. افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتلو اعلان سره له پاکستان سره د افغانستان سولې او جګړې په تړاو د خبرو لپاره هڅې یو ځل بیا زیاتې شوې دي. وړمه ورځ د ولسمشر د ملي امنیت سلاحکار حمدالله محب له اسلام آباد سره د مستقیمو خبرو له پیلېدو خبر ورکړ. د افغانستان لپاره د پاکستان د لومړي وزیر ځانګړی استازی هم پرون کابل ته راغی. افغانستان کې د پاکستان سفیر ټویټر کې لیکلی دي چې صادق خان د سولې امنیت د سولې په خبرو کې د پاکستان ونډې د ترهګرۍ پر ضد د مبارزې او دغه راز د اړیکو او د دواړو هیوادونو سیاسي او امنیتي همکاریو په تړاو له افغان چارواکو سره خبرې او بس کړی دی. د صورت کې وارد معامله درست سنجیده شده با پاکستان نشه، طبیعی است که پاکستان در مسئله افغانستان مشکل ساز بوده، هست و خواهد بود. ورته مهال د پرېکنده ملاتړ ماموریت قمندان د افغانستان له ګاونډیو غواړي له هغو سیاسیاتو څخه چې کابل تلپاتې سولې ټینګښت ته رسوي ملاتړ وکړي. د افغانستان ګاونډیان د افغانستان په ثبات کې سترې ګټې لري. هغوی باید د سیاسي بهیر څخه چې په دې هیواد کې د سولې د ټینګښت لامل شي ملاتړ وکړي. سوله د افغانستان د ګاونډیانو په ګټه ده. خود د ملي دفاع وزارت د تل په څېر د ترهګرو هر ډول ګواښ پر وړاندې د افغانستان امنیتي ځواکونو له ولتیا او مقاومت څخه ډاډ ورکوي. اگر طالبا اصرار به ادامه جنگ داشته باشند و پس از بیرون شدن نیروهای خارجی همچنان خشونت‌هایشان علیه مردم افغانستان افزایش بدن، نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان از هر لحاظ آمادگی کامل به خاطر دفاع از مردم دارند و به گونه مستقلانه از جان و مال مردم افغانستان دفاع خواهند کرد. وروسته میاشتو که ولسمشر غنی د افغانستان په تړاو د پاکستان سیاستونو په اړه کلکه نیوکه کړې او له دې هیواد څخه یې غوښتي چې د کابل په تړاو خپل سیاست باندې بیا کتنه وکړي. نوموړي تېره اونۍ اسلام آباد ته دوه ټاکنې وړاندیز کړې. له افغانستان سره دوستی ده یا دښمني؟ عامل جنگ در افغانستان وجود پایگاه های امن تروریستان در خاک پاکستان است. رئیس جمهور در آخرین بیانیه خود اعلام نمود که این یک فرصت است برای پاکستان که آیا با مردم افغانستان دوستی می کند یا به تروریستان اجازه می دهد که از خاک آن کشور بالای شهروندان افغانستان حمله کند. د افغانستان په تړاو د پاکستان سیاست کله ناکله د امریکایي چارواکو او متحدینو له سختو نیوکو سره مخ شوي. خو په ښکاره د تېرو کلونو پر مهال هیڅ ډول فشار چې په اسلام آباد کې چارواکي دې ته اړ کړي څو د ترهګرو ډلو ملاتړ څخه لاس واخلي نه ده راوړل شوی. میدان وردګ هغه ولایت چې په دې وروستیو ورځو کې د جګړې د ګرم ډګر باندې بدل شوی دی. اصلي پوښتنه دا ده چې ولې دغه ولایت کې جګړې زور اخیستی دی؟ کومې سیمې اوس مهال تر ډیری ګواښ لاندې دي؟ سیمه ایزه اداره پر څه باندې بوخته ده؟ پر دې موردو باندې بحث کوو د میدان وردګو مدني فعال نجیب الله سمون را سره پرلی کړئ. سمون صاحب، مننه کوم چې وخت مو راکړی دی. په وروستیو ورځو کې د میدان وردګ ولایت کې د جګړې د ګرمېدو خبرونه خپاره شول. فکر کوئ اصلي ستونزه پر څه کې ده چې هلته جګړه ډیریږي او په کومو سیمو کې اوس مهال جګړه روانه ده؟ نظامی برخه کې دوی تاکونه موجود دي چې دغه برخه ته مرکزي حکومت هیڅ پاملرنه نه کوي. همدا علت دی چې نن تقریبا د وردګ ولایت 80% جغرافیه د طالبانو پر واک کې ده او د 80% خلکو باندې د طالبانو واک او حکومت. سمون صاحب، په جرریز ولسوالۍ کې د جګړې راپورونه خپاره شول، هلته د تلفاتو خبرې هم وشوې. څومره تلفات اوښتي دي؟ امنیتي ځواکونو او همدارنګه د ښکېلو اړخونو له لوري چې اوس مهال په وسلوالو نښته باندې لاس پورې کړی دی؟
افغان هوایی ځواکونه له لورې نه یو کورنۍ چې د افغان مرمې له امله یو کورنۍ یو کس د غدري اولادونه او میرمن قضات باندې رسیدلي دي. بل خواته د جګړې پر ډګر کې تقریبا شپږ کسانو نورو ملکي کسانو ته مرګوبله اوښتې ده، او تر څنګ یې د تېره ورځ د سلابات ولسوالۍ په بازار کې د طالبانو له لورې څخه یو ملکي وګړی او یو پولیس په شهادت باندې رسیدلي دي. دا هغه تازه جزئیات دي چې په تېره ورځ ترسره شوي دي. همدې ته ورته هر ورځ په وردګ ولایت کې په جرلۍ ولسوالۍ، نرخ ولسوالۍ، جغاتو او چک او د امیرزادو کې په ټولو ولسوالیو کې جګړه روانه ده. هلته امنیتي منصوبین نشي تللی او د جګړې شدت په هغه حد کې دی چې نور د خلکو ژوند تېر شوی دی. هم د طالبانو د لورې اتحاد دوی دپاره دوی فشار دی، او هم د دولت د لورې هر ورځ د دولت لورې انتخابات بختنه چاته ملکي وګړي وژل کېږي او د هغوی کورونو ته مرمۍ ورځي. میدان وردګ کې سیمه ایزه اداره شته. سیمه ایزه اداره څه وایي چې ضعف پر کوم ځای کې دی؟ ولې دوی نه دي توانېدلي چې د میدان وردګو خلکو لپاره فضا له امنیت څخه ډکه کړي، فضا ورته خوندي کړي، چې خلک په آرام فضا کې ژوند وکړي؟ ډېره خبره د سیمه ایزه ادارې غوښتنه دا ده چې د څو کلونه کېږي چې د وردګ ولایت امنیتي پرسنل له ولایت درجه د احمد درجه ته متکته شوی دا امه تر دې د مکر دی هغه د امنیتی پرسنل او امکانات ټول د دریم درجه ورکول کیږي. حتی دوی دا اعلان لري چې دوی ته د دریم درجه ولایت امکانات هم نه ورکول کیږي. دا کدي وردو منسوبین دي کله امنیت کلی کوي په مکاسان دی او کدي پولیسو کلی کوي. دوی وایي چې هغه امنیتی منسوبین چې موږ په ولایت کې لرو او دوی د دې توانایي نه لري چې د ټول جغرافیه د ټول منطقې لپاره یو امنیت تضمین کړي او ګوته لاسرسی ولري. اما د بل خواته کار دی یوش مر وکیلانو او چې د ولایت وکیلانو د دوه لاخوات پیدا کوي چې هغه د دریم درجه ولایت پرسنل چې د امنیتی پرسنل دی هغه هم په مکمل ډول باندې نشته. یعنی ډیری اختیالي اردو پلیکو کې ډیری اختیالي منصوبین شته دي او د پولیس پلیکو کې اختیالي پولیس دي او هم حتی د امنیت پلیکو کې هم اختیالي سمون سر. تاسو چې اوس مهال میدان ورده کې مدني فعال یاستئ، خبره مو دی وکړه چې ولکېږي چې د دریمې کچې ولایت په توګه باندې هم امنیتي پرسونل دی ولایت نه ورکول کېږي. تاسې دلیل هم دا منئ چې دا کار شوی وي؟ د جګړې د زیاتېدو لامل هم دا دی؟ یقینا په یو هدف کې موږ ته معلومات شته دي. همدا یو ویرات دی چې دغه د ولایت کې دغه مهمې درجې د امنیتي پرسونل امکانات نه دي ورکړل شوي. او تر څنګ مهمه دا ده چې موږ په دې ولایت کې تقریبا د څو کلونو راپدې په باندې مرکزي حکومت هیڅ پاملرنه نه کوي. دلته نه عملیات ترسره کیږي او نه د لویو لارو لپاره کوم تدابیر نیول شوي دي. همدا اوس مهال د کندهار او د کابل لویه لاره کې دا ټول مهمونه باندې فار شوي ده. په رڼا ولایت باندې لیدل کیږي چې هلته مهمونه ایښودل کیږي او موږ ورته پاملرنه نه کوي. همدا مهال په وردګ ولایت کې ډېری داسې منطقې او سیمې شته دي چې تقریبا لاس کله کې چې هغه ته حکومتي پرسونل قوا او عملیاتي مسؤولین هیڅ تللي نه دي. بلان هغه منطقي او هغه ځایونه د طالبانو لپاره په ورډیر آرام او نرم بستر باندې بدل شوي دي. د همدې طریقه دوی کولی شي وخت نه وخت د په لویو شهرا باندې او د ولایت په مرکز باندې دوی پر بریدونه تیز کړي او شدت ورکړي. نقصان دغه تو عمده عوامل دي چې په دغه ولایت کې په ډیره زیاته مننه کوم د میدان وردګو ولایت مدني فعال نجولا سمون چې وخت مو راکړ کور مودان. په افغانستان کې د غوڅ ملاتړ ماموریت قومندان وایي طالبانو تر اوسه القاعده سره اړیکه نه ده پرې کړې. دا پر اسهال کړه چې د بقاید شرط نه د امریکایي سرتیرو وستلو بهیر پیلېدو لپاره یوازې د ګوتو په شمار ورځې پاتې دي. میلار وایي افغانستان کې د اډو خالي کېدل هم پیل شوي دي. له افغانستان څخه د بهرنۍ ځواکونو د وتلو بهیر پیلېدو پورې څلور ورځې. د پرېکنده ملاتړ ماموریت قومندان سکاټ میلر د مې لومړۍ نیټه کې د دغه ځواکونو بشپړ وتلو لپاره له چمتووالي څخه خبر ورکوي، خو ورته مهال د تاوتریخوالي لوړېدا او د مخیزو وژنو زیاتوالي له امله اندېښمن دی. واشنګټن داسې حال کې له افغانستان څخه د وتلو بهیر بې قید او شرط پیلوي چې د امریکا پوځ دغه جګپوړي چارواکي اعتراف له مخې طالبانو لا هم له القاعده سره خپلې اړیکې نه دي پرې کړي.
د امریکا دغه جک پوړی جنرال وایي د مې لومړۍ نیټې څخه وروسته د تاوتریخوالي زیاتوالی یوه تېروتنه ده او طالبان نه باید د سولې فرصت پر ځای جګړې ته مخه کړي. ما یو فرصت درلود چې د طالبانو له غړو او د دې ډلې له سیاسي کمیسیون سره خبرې وکړم. ما هغوی ته وویل چې تاوتریخوالي ته ستنېدل او له پوځي لارې څخه به هڅه د افغانستان خلکو لپاره یوه تراژیدي وي. که چیرې طالبان د وتلو پر مهال پر امریکایي ځواکونو او یا د ائتلاف پر هر بل غړي باندې برید وکړي، قاطعیت سره به ورته ځواب ورکړو. له هیواد څخه د بهرنیو ځواکونو وتلو نیټې ته نږدې کېدو سره سم د تاوتریخوالي زیاتوالي او د هیواد سیاسي راتلونکي په اړه اندېښنې هم زیاتې شوې دي. خو جنرال میرل د افغانستان له خلکو غواړي چې خپل یووالی وساتي او له امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ وکړي. زما پیغام تل دا وه چې هغوی باید چمتو واوسي. هغوی د افغانستان خلکو ملاتړ ته اړتیا لري. موږ د افغانستان خلکو سره خبرې کړي دي. هغوی پر خپلو ځواکونو او هغو قربانیانو باندې چې ورکړي دي ویاړي. په 2014 کال کې افغانستان له متحده ایالاتو او ناټو سره امنیتي هوکړه لیک هم لاسلیک کړی ده. اوس د دغه ځواکونو وتلو سره د دغې هوکړې برخلیک په اړه پوښتنې رامنځته شوي دي. خو سکاټ میلر وایي دا یوه سیاسي هوکړه ده او امریکا به د افغانستان امنیتي ځواکونو څخه خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. دوړخیزه امنیتي هوکړه د افغانستان جمهوری اسلامي او د امریکا متحده ایالاتو ترمنځ یوه سیاسي هوکړه ده. څرنګه چې تاسو له بېلابېلو لارو څخه اورېدلی دي، متحده ایالات به د افغانستان امنیتي او دفاعي ځواکونو څخه خپل پوره ملاتړ ته دوام ورکوي. له دې وړاندې جو بایډن ویلي و چې د سپتمبر په 11 نېټه د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته به امریکا هیڅ ډول پوځي حضور په افغانستان کې ونه لري. خو جنرال میلر وایي د اړتیا په صورت کې به دغه هیواد د دې توان ولري چې افغانستان سره له لرې لارې څخه هم مرسته وکړي. اوس هم ښه راغلاست. د روان کال لومړۍ 15 اونۍ کې څه کم 13 تنه امنیتي ضد پیښو له امله پلازمینه کې وژل شوي، 28 تنه نور په دې وخت کې ژوبل شوي دي. د ریاک ټلویزیون موندنې ښکاره کوي چې کابل کې په دې وخت کې د 22 ضد امنیتي پیښو شاهد وو. د هغې له لومړۍ 15 تنه پوځیان او 15 ملکیانو ژوند اخیستلی. د کابل پولیس وایي د نوي کال پیلېدو نه را په دې خوا 14 ضد امنیتي پیښو مخنیوی یې کړی دی. خلک نیوکه کوي چې د 6:30 بجو جلسو د کیسو سرمستۍ سره تر اوسه پلازمینه امنیت نه لري. د یک تلویزیون شمیرې ښیي چې د سږ کال 6:30 لومړۍ ورځو کې یوازې کابل د 22 امنیتي پیښو شاهد وو. د مرمۍ په مټ 14 موخیزې وژنې، درېمه ورځ د مقناطیسي ماین چاودنې، دوهمه ورځ د موټر بم چاودنې، درېمه ورځ هم وسلوال برید. د دغو پیښو له امله 14 پوځیان او 15 ملکي وګړي وژل شوي او 26 پوځیان او 3 ملکي وګړي هم ټپیان شوي دي. له یادې ډلې شپږ پیښې د پغمان په ولسوالۍ کې، 4 پنځمه حوزه کې، 4 هم اوومه حوزه کې، 3 پیښې په درېیمه حوزه کې او یوه پیښه هم د 15 یو زیاړوند قرباغ ولسوالۍ کې او دغه راز لومړۍ او 4 یو زوړوند سیمو کې رامنځته شوي دي. ورته مهال د کابل پولیس توانېدلی دي د چاودنو په شمول 14 امنیتي ضد پیښو له ډلې 11 د ماین چاودنې څخه مخنیوی وکړي. دوه بریدګر او یو غل هم له پولیس سره د نښتو په ترڅ کې وژل شوي او یو بریدګر هم ټپي شوی دی. باید دولت د دغه ټولو پیښو په اړوند باندې مسؤلیت لري چې په اړوند باندې څېړنې بېطرفانه ترسره کړي او عاملې نیونې سي او د قانون په رڼا کې دوی ته سزا ورکړي. د ولسمشر لومړي مرستیال په مشرۍ د سهار 6:30 بجو امنیتي ناستې د پلازمینې نامنې لپاره د حکومت نسخه وه. د سهار 6:30 بجو امنیتي ناستې 155 ځله ترسره شوي. په 119 ناسته کې امرالله صالح ولیکل چې د سهار 6:30 بجو امنیتي ناستې د پلازمینې امنیت لپاره په کلک مسیر باندې بدلې شوي دي. دغه راز د یادو ناستو په اړه لسګونه پرېکړې ونیول شوې. د مجرمینو او ترهګرو د نوملړ شریکولو په شمول له اسنادو پرته سیم کارتونو راټولېدو په تړاو جدي اقدامونو او د ترهګرۍ شبکو پر ضد مبارزې پورې
خو په عمل کې خلک ټینګار لري چې دغو ناستو عملي بڼه نه درلوده او د پلازمینې وضعیت دغه راز د اندېښنې وړ دی. برگزار شد با اون دغدغه یا دغدغه‌ای که برگزار شد نتیجه نداد. ما شما می‌بینیم هر روز هدف‌های قبلایتون و هدف من هر روز زیاد شده بینید. آیا امنیت گفته و امنیت گفته می امنیت بگیری امنیت کجا؟ در تاکسی بالا میشی از یک استاد تا دیگر استاد فروخته میشی. جیبای تلش میکنن، جیبای خالی میکنن. په دې ډله کې د ولسمشرۍ ماڼۍ د لومړي مرستیالۍ دفتر ټینګار لري د شپږ نیمو بجو امنیتي ناستې په قاطعیت سره د پلازمېنې امنیت ټینګښت لپاره هڅه کوي او طالبان د موخه ایزو وژنو تر شا لاست لري. جلسات شش و نیم مروزه تحت رهبری معاون اول ریاست جمهوری ادامه داره و تا کنون نتایج قابل ملموس هم در بخش کاهش جرایم جنایی و نفوذگذاری در میان حلقات گروه های تروریستی و دستگیری چندین شبکه گروه تروریستی از نتایج قابل ملموس کارکرد جلسات شش و نیم به شمار می رود. خو طالبان له دې وړاندې موخه ایزو وژنو کې خپل لاس لرل رد کړي دي. له دغه وضعیت سره حل لاره څه ده؟ در بین قوات های ما کوردیناسیون موضوع موجود بوده باشد تا که دیگه خود خوبتر و شستتر پاس بتا و اطلاع بتا و مشترکن در ایسی این چونین بنظمی ها و ترورهای هدفمند تدابیر درست اتخاف. پلازمینه که وروسته ورزی دی امنیت زد پیخ و لرخ خونره ورزی وی. یوازی ور مورز کابل دی چلور امنیتی پیخ و شاهد و. چې په پایله کې یې د څلورو پوځیانو په شمول وطن خپل ژوند له لاسه ورکړ. د 2022 کال تر وروستیو پورې به شاوخوا 16 سلنه خلک چې 18 کلونو پورته عمر ولري د کرونا واکسین به ترلاسه کړي. د عامې روغتیا وزارت وایي تر اوسه پورې د 213,000 خلکو د کرونا واکسین ترلاسه شوی دی. افغان جاپان روختون که پا کووید 19 ناروغی داخته کسانو تگ و راتک بیازلی تر دیره تر سترگو کیگی. دغه روختون که مسئولین وی چه ده کپ میاشتی لمرای نیتی رئیسی پا کرونا ویروس داخته ناروغان وشمیره ده هر ورز اوختو سر دیر والای مومی. دغه روختون مسئولینو پا وینا دیره هغوی چه وضعیت یه نازک ده دل تر اوڑل کیگی. اوز پیلی شرایطو که زمان مریضان روزانه شکل بانده ده شپیتو سخ او نسبت په خواشه واقعیت ورځ تر بلې ډیریږي او علاول دي چې مریضان ډیریږي او مریضان موږ ته د کریټیکل یا وخیم په شکل راځي، یعنی مریضان زموږ ډیر شدید وي. دلته هم هغو کسانو خپل خپلوان درملنې لپاره راوستي دي چې په خوایې پر کرونا ویروس هومره باور نه لره، خو اوس روغتون کې د خپلو ناروغانو درملنې ته په تمه دي. له خلکو غواړي چې نه باید کرونا ویروس به بیزه بګڼي. کسایی که خانه هستند دهات ها هستند، در شهر ها هستند، هر که در خانه خود است میگه نه کرونا نیست، کلا دروغ است، نه دروغ نیست. وقتی اینجا شفاخانه میم در هر 24 ساعت میبینید چقدر مریض داخل شفاخانه میشه و چقدر هم فوت میشه. ما تقریبا 10 روز میشه که اینجا مریض آوردیم. الحمدلله اون روز که ما آوردیم وضعش خیلی بدتر بود، همین حالا که آوردیم الحمدلله مثلا وضعش خوب است. افغانستان کې د کرونا ویروس د ګرځېدو چټکتیا د ګاونډیو یې هند، ایران او پاکستان په پرتله خوره سوکه ده. خو روغتیا وزارت کې مسؤولین دغه راز افغانستان کې د کرونا ویروس درېیمې څپې څخه خبر ورکوي او د دغه ویروس د شمیرو ثبتېدنه په ځانګړې توګه ننګرهار، هرات او کابل ولایتونو کې د اندېښنې وړ بولي. تر اوسه څه باندې 950,000 کسان په کووید 19 ناروغۍ اخته شوي او نږدې 2,600 نورو کسانو هم ژوند بایللی. د عامې روغتیا وزارت مسؤولین وایي هېواد کې د کرونا واکسین تزریق رئیسې 280,000 کسان واکسین کړی شوي دي. دغه راز دغه وزارت په پام کې لري تر 2022 کاله پورې د هېواد ټولو وګړو کابو 16 سلنه هغه د کرونا واکسین څخه برخمن کړي. د واکسینو تطبیق لړۍ په څلور دېرش ولایتو کې په نرمل ډول سره جریان لري. تر دمګړۍ پورې د 280,000 په شاوخوا کې هغه کسان واکسین شوي دي چې هغه عام وګړي دي. تر اوسه 1500,000 ډوز واکسین د هند او 4,000 ډوز واکسین هم د چین دولت لخوا افغانستان سره مرسته شوي. په دې وروستیو کې د آسیا پراختیایي بانک هم افغانستان سره د کووید 19 واکسین پلی کېدو لپاره د 50 میلیون ډالرو مرسته کړې. لوی څارنوالۍ ته مراجعه کوونکي دا اداره قضیو ته د رسېدنې په برخه کې په کمکارۍ باندې تورنوي.
امین دونیم کال کیږي چې په دې اداره کې قاضیه پسې سرګردانه ګرځي، وایي څوک نه پېژندلو او همدارنګه مالی توان نه درلودلو عملی څوک غږ نه اوري. لوی څارنوالي وایي دا قاضیه تر اوسه پورې د څېړنې لاندې ده. د روڼتیا څار بنسټ وایي په بنسټونو په ځانګړې توګه لوی څارنوالۍ کې د خلکو حقوق نه ورکول کیږي او فساد باندې بیا تورنوي. شپږ پنځوس کلن محمد امین کابو دوه نیم کاله کیږي چې اړدی د کاپیسا نجراب ولس ولایت څخه د خپلې دوسیې څارنې لپاره ډیری مهال کابل ته راشي او د دغه بنسټ دروازه وټکوي. د نوموړي او ګډونوالو له خوا یې اته څلوېښت موټرونه دوه تړون کوونکو شرکتونو ته په کرایه ورکول کیږي، خو د دغه شرکت لخوا د کرایې او خپلو موټرونو نه ترلاسه کیدو څخه وروسته شکایت کوي. د دغو شرکتونو د یوه هغه څښتن چې نیول شوی و خو بیا ځلې پر ضمانت خوشي شوی او نور ترې خبر نشته. دو نیم سال شد که ما هشت نفر نه نفر نمیشه میدویم کسی بداد ما نمیرسه، هیچ دروازه ای نبود که ما نرفته باشیم، تک تک نکرده باشیم، مگر ناامید پس بازگشتیم، کسی بیادن بداد ما نمیرسه. دو نیم سال متواتر شد، یک دیسی از یک شعبه تا دیگه شعبه در سه روز هم انتقال نمیکنه. ما که میریم اگه برو بیادن به وقت آمده، یک مراتب آمده، هزاران مراتب هم تو آمده، کسی بداد ما نرسیده، نمیفهمیم چی کنیم، در کجا بریم، در کدام دروازه تک تک کنیم. د افغانستان روڼتیا څار بنسټ پر هغه څه چې مراجعینو ته رسېدنه کې د دولتي ادارو بې ځایه ځنډ بلل کیږي نیوکې سره ټینګار لري چې دغه کار به د تورنو د حقونو تر پښو لاندې کېدو او د فساد زمینې برابرېدو لامل شي. عدم اجراعات به موقع از سوی نهادهای عدلی و قضایی بلخص لوی سارنوالی زمینه را برای پایمال شدن حقوق متهمین و گرفتن رشوت و فساد فراهم می‌سازد و این باعث شده که اعتماد مردم به نهادهای عدلی و قضایی افغانستان بسیار کم باشد. د ولسی جرګې یو شمېر غړي هم د لوی څارنوالۍ لخوا د بنسټیزو چارو غوښتونکي دي. هغه څه چې د دغه بنسټ کې له کاري او د فساد شتون بلل کیږي د اندېښنې وړ بولي. متاسفانه اخبار خوشایندی به گوش نمیرسه و متاسفانه فساد در این اداره وجود داشته. آنچه که ما توقع داریم به عنوان نمایندگان مردم، اداره‌ای که وظیفه اجرای قانون و تأمین قوانین را داره باید با صلابت بیشتر و با وضاحت بیشتر کار بکنه. خلوه ترن ولی زموږ د پرله پسې هڅو سربیره په دې تړاو ځواب ویلو ته چمتو نه شوه. یوازې پر دې ځواب یې چې دغې دوسیې ته پر رسېدنې بوخت یو بسنه وکړه. له هېواده بهر دا چې په نړۍ کې د کرونا وایروس چټک بهیر په هند کې دی او دا هېواد یې په خونړۍ ناورین لوري خواته بولی دی. هند کې د کرونا وایروس ته مثبتو پیښو شمېره په پرله پسې توګه په دې ورځو کې د ریکارډ تر کچې رسېدلې او روغتونونو تر فشار لاندې راغلی دي. که څه هم په هند کې ټولو روغتونونو له خپل توان څخه زیات ناروغان منلي، خو بیا هم ګڼ شمېر ناروغانو ته په روغتونونو کې ځای نشته او همدارنګه اکسیجن کموالی لویه ستونزه ده. له دې سره بیا امریکا، ایران، اروپایي ټولنې په ګډون څو هېوادونو هند سره د مرستو ترسره کېدو اعلان کړی دی. د دې مهال خبرونه همدومره و. له ملتیا مو مننه کوم.